احمد رشید د سرجنی کانکور اول نمره، سید سجاد حسین دویم نمره او قاسم علی په دریم نمره لوړز د کړته بریالي سیوی. د ازموینو ملي اداره چې تیر کال د لوړز د کړو وزارت څخه بیل اسوه، د 1390 کال د کانکور ازموینې پایلې د تیر کال په پرتله شل ورځې وړاندې اعلان کړې. د دې ادارې رئیس وایي چې د حمل پر اوومه د څلورو جنوبي ولایتونو څخه د کانکور ازموینه پیل او د سرطان پر اوومه په کابل کې وروستۍ متفرقه ازموینه واخیسته. د ازموینو د ملي ادارې رئیس وایي چې د 14 ټولګیو شبانه لوړ زده کړو او ماسټري پایلې به وروسته اعلان کړي. موږ وکولای شول تر 200 زره زیاتو د طلبانو څخه په بیلابیلو برخو کې لکه عمومي کانکور، دینی علومو، سوارلس پاسانو، ماسټری او نورو څلورو پنځو برخو کې ازموینې واخلو چې نن د 12 ټولګي د فارغانو د کانکور د ازموینې شاهدان یو. د افغانستان د لوړ زده کړو وزیر وایي د روان کال د کانکور په ازموینه کې څه د پاسه 1,70,000 کسانو نوملیکنه کړې وه چې له دغې ډلې 1,74,871 په ازموینو کې ګډون کړی و. 61,799 تنو لوړ زده کړو ته لاره پیدا کړې، 15,130 تنو یې نیمه لوړ زده کړو ته. په همدې ترتیب 1,213 تنه د خصوصي لوړ زده کړو مؤسسو ته او شاوخوا 1,000 بې نتیجې او یا ناکام دي. د لوړ زده کړو وزارت وایي هغه محصلین چې د خصوصي لوړ زده کړو لپاره شرایط پوره کړي اړ نه دي چې یو ځل بیا خصوصي پوهنتونونو ته ازموینه ورکړي. دوی کولای سي بې له ازموینې په خصوصي پوهنتونونو کې زده کړې پیل کړي. حکمت سروش، د امریکا غږ آشنا تلویزیون، کابل.